دوانستان د سولې علي شورا په لومړی ځل په کابل کې د احزبه اسلامي له استاذ سره مخه مخه خبري وکړي او ظاهرا د وړه خواوي هيله کوي چې خبرې به نتیجې وه هم ورکړي د احزبه اسلامي د ډلې مشر او ورستي سرګندونبا دوانستان په جگړه تعقیز وکړي په دې اړه به نور معلومات د احزبه اسلامي د اجرایا شورا د غړي عبدالجوال شګارینا وخلوچه هم د اوس زمونږ په استډیو کې موږ سره مخاتب دی شلګرای صاحب سلامونه او خبرونه ته هم ښه راغلاست لمړی پختہ مې دادہ شلګرای صاحب چې د ګلبودین حکمت یار حزب اسلامی ډلا په روانه جګړه کې څومره رول لري د طالبانو په دریز به اغیز ته وی او د سولې پروسې سره بدوی یو ځای کېدل څومره ګټور ثابت شي بسم الله الرحمن الرحیم زم خپل نوبات تاسو ته دلته زموږ ندو کوته او ریډون کوته خپل سلامونه ویلی ستاسو په کټ نه پرابته باندې هو بایډو جناب حکومتار صاحب د افغانستان د جاهده رهبرانو څخه یو هغه راخبر ده چې د افغانستان پازادی کې یو د وخت شوروی جګړې کې تر ټولو زیاته ونده درلوده حکومتار صاحب په افغانستان کې د یو قوي او آه, آه محبوب رهبر په صفت باندې خلک پیژنې دا چې هغوی اوس د افغانستان د حکومت سره د خپلو مشکلاتو او مخالفتونو د حل لارې خبرو لاره غوړه کړې دا د دوی حيات کابل تر اغل ده کثره هم دغه حياتونه په تیر کې لري ترڅو په وخت کې هم کابل تر اغل ده په متاسبانه غوړ سره یو مثبته نتیجه لاس نو ور اغلی شلګرا سپټافر ډیر خټه کې ته اشاره وکړه په کابل کې دغه ډلې سره د روانو خبرو پاړه څومره معلومات لري خبرې څومره پرمختللې دي او تر اوسه کوم خوندونه پکې پراته دي ا لکه څنګه ستاسو مخ کې هم ویل موږ هم د رسنوی څخه د هغه حیثیت دی جناب حکومټر صاحب لاخ راغله د جنرال صاحب من کریم خبر د مطبوعاتو خبرېدل دي هغه یو وخت د خبرو پېښه باندې مطمئن او هغه ولسه د افغانستان کې بیل بیل ډلې او شخصیتونه خپل لاس مرشه را د افغانستان د اجراي رئیس محترم ډاکټر سب عبد الله دغه اقدام تقدیر کړی او ورغی سره موافق دي خو یو ورځې انده یادونه هم وکړس دغه حکومت د مخ شرطونه سي او حکومت ټکو سې د حکم دصول د اعلی شورا سره موافقه کوي اغه په بلورز کې کلمخت اغه اغه تر هغوانه کې بغو کې تغییر راغلي په دې معنی چې حکومت د زنغه ټکو سره سم د اعلی شورا پر موافقه کړو لوګین په شابهند تللې دي دغه جزئیات باندې خبر نه یم سې ا کوم ټکی موافقه شوی او کومه حکومت سره صحا ته لده زه مغوږو هم دا سه حکومت د چانس څخه استفاده وکړي بله کچیر حزب اسلامي نور د بهرنوي ځواکونو د وټولو شرط نه لري نو څه فکر کوئ د سولې پروسې سره د یو ځای کېدو لپاره نوور څه شرطونه ولري کنه په دې اړه معلومات لرئ او کنه ا زب مجموعي کوم معلومات هرام سوي او طرحه دي شپل سیستم وادو ا ته من در درجه او د سولحد شورا ته وړاندې کړی د سپګوي کې د حکومت راتونکو حکومت په بابلنده خبر را ده یعنی دخه حکومت د اړ پره تابنده او تونه سپیا هم د دغه حيات رئیس انجنیر سب کریم هم اعلان کړی دا هغه ویلې دي چې مختروسه د په حکومت یا نظام کې دبرخه شستو یا د سهم غوختنه نه دکړې چې بیرون کې دغه سوازې د گوا کې وې څو وزارتونه واړې او په دوه بندروس موافقه نه ده س خو د هيات رئیس بار بار د اعلان کړي موږ تروسه د قدرت پویش پو پو او نظام کې د سهم خبره نه ده کړې او د موږ دغه شرطونه نهسته دا د خپل مجموع کې کوم معلومات لرو دغه تر هډیر نږدې د غیر د افغانستان حکومتوم زیات مخالفت شاید نه وي او مهم ټکی په خوابه عنوانه دوی چې دا یو حکومتار صاحب له خوا د خرج کوه او وتل تر ټولو نه مهم شرط دا ځل هغې په دې باندې ټاکید نه کوي چې دوی مخکانه شرطونه شلګرای سدی او ورسته مهمه بوخته نه دمیر باندې یو کیدا هم راځو ورکړي له حزب اسلامی سره سولې به څه معنا ولري ایا دا چې دوی به نورو جګړه نه کوي چې تر دې حالت چې توقع کیږي چې اکمتيار به کابل تر راشي او داغه کسان به حکومت کې څوکي ولري د راتګ کابل تدا هم جوت شوي دا وکنه ګور له کڅنګ ستا څور څه شایور ک اکمتيار سبد عملی ګرم له ټنو له خوا په تور لیست کې نه ول سوی وله ترکوصي هغه موانی د حکومت سره په وړاندې او یا د غې د حزب وړاندې لمنځ نه تلی او په افغانستان کې د غې د راتلو او د غې د مسونو او سدو د لپاره شرایط نه برابر سي او به دي باندې د دوه لور جانب او اتفاق ویتمنان نه راغله زه ګمانه کوم سترغو پر د حکومت سره په کابل ته د نن نشي او دا یو مهم ټکی ده خو موږ د دغه خبرو آینده خبرو کچېره حکومت سره سکه دا څ نور مخالفینو طالبان هم لوی خو د دغه جګړې مشروعیت مشروعیت د خلکو په ذهن کې لمنځه ځخځي او کله چې حکومت سره د سولې پروسه راځي کېږي افغانستان حکومت سره خپل همکاري کوي دا به معنی به دغه نور د جګړې ها تقدوس یا دغه مشروعیت په دغه اقدام باندې لمنځه دي دې بنا باندې شاید نور مخالفینوم داغه لار غوره کې او د طالبانو په سپو په حکومت شاید ډیر داسې کسانې سکچيره دغه موافقه تو دواره جانب ورسیږي خو هم دا لار غوند غوره کړی او د افغانستان حکومت سره هغه هم یو ځاسه خپل مشکلات خبرو نه اوسه خلي هيله عبد الجبار شلګرای تاسو د معلوماتو نه ډیره زیاته مننه کومودان